ملګرو او نیکې خیلې ډېر زیات احترامات ستاسو ورور ستاسو ملګری عمران نادان یم خپرونه ده د ثوابه اواز او نن مون سره په دې پروګرام کې بیا ملمه ده واحد شاه چې د سټوډیو سره تعلق ساتي او نن زموږ کلی ته راغلی دی نو قدرمندو ستاسو دپاره ته یو ښکلی پروګرام ریکارډ کوم واحد شاه ته د خپل پروګرام کې خرکلی ویم جی ډېر مننه السلام علیکم ستاسو د کلیوالو او عمران نادان صاحب ستاسو د ثوابه اواز د پیج د طرف نه او د دې کلیوالو د کوم کسان د پروګرام ګوري د دې ټولو ډېر زیات شکریا او ډېره مننه شعرونه دي چې اے پرمان کسکره د ځان نه خبره د ولې دي شعرونه بس کړي چاکړه د نظره اے پرمان کسکره ډېر هو تی په ثوابه کې ستا کور دی په ترکې کې ته اوسې که مرګی کې ته څومره مشهور شوې تر نوحار تر پیښوره ای پرمان کسکره ای پرمان کسکره ستا چاکو صفتو او چاکو غیبتو په مینه محبتو شعرونو د ګډ وډو خو ستا نوم لړو په بره ای پرمان کسکره ای پرمان کسکره دا ولې د شعرونو بس کړه چاکړه د نظره ای پرمان کسکره ای پرمان کسکره ښاغلي طاهر خان شاعر ضمیر خان ملګری صمد خان او مشهور کړي فیاض خان د دې یارانو څنګه ته جدا شو زوروره ای پرمان کسکره ای پرمان کسکره د ځان نه خبره د ولې د شعرونه بس کړه چاکړه د نظره ای پرمان کسکره ای پرمان کسکره واحد خو جلسیوال دی ستاسو کلیوال دی منمه مینوال دی خفه نشي ما جوړه در پسې کړله سندره ای پرمان کسکره ای پرمان کسکره د ځان نه خبره د ولې د شعرونه بس کړه چاکړه د نظره ای پرمان کسکره ای پرمان کسکره یو غزل سره شریکومه غزل دی چې ترنم کې به وایو ستاسو په خوښه باندې چې لغونده کې ستا د عشق په تهمت رنګ شوم جانانه ځکه ستا د درملنګ شوم جانانه ځکه ستا د عشق په تهمت رنګ شوم جانانه ځکه ستا د درملنګ شوم جانانه ستا پیغور مې وجنې هیڅو نشم ویولی ستا پیغور مې وجنې هیڅو نشم ویولی آخر زه په ژوندون تنګ شوم جانانه ځکه ستا د درملنګ شوم جانانه نور مې مه مه لمراز رقیبا نور مې مه مه لمراز رقیبا لاس به چمکو په جنګ شوم جانانه ځکه ستا د درملنګ شوم جانانه ستا د عشق د هجر اور یم ستی کوړې ستا د عشق د هجر اور یم ستی کوړې څومره ښکلی وم بدرنګ شوم جانانه ځکه ستا د درملنګ شوم جانانه زه واحد هسې په ژوند هاوري هیرې شوم زه واحد هسې په ژوند هاوري هیرې شوم ستا د چم هاورو کې زنګ شوم جانانه ځکه ستا د درملنګ شوم جانانه ستا د عشق په تهمت رنګ شوم جانانه ستا د درملنګ شوم جانانه زما تنه او زما روح زما بدنا تا یادوم تر ماسخوتنا یا زمانه پاتې شوې وطنا یکه کاڼي بوټي دی لونګ شي بوینتري زینا او بوینتري زینا یا د بل وطن مسافري ده مسافري بدخواري ده ورک شو غربت او ناچاری ده یا د ډېرو خلکو مجبوري ده څوک په پردي وطن کې شپې سبا کوي نه او سبا کوي نه نه یې واده کړی نه کوې دندې یار مې ښایسته نازک بدن دی څوک په عرب څوک په لندن دی یا د مسافر یار زن کدن دی مخې وطن ته کړی چې سایې وخیږي نه او خیجینا د سرو ګلونو ګلدسته ده سکول ته ځي ترخ کې بسته ده څومره نازکه او پسته ده یا لورې د مور په شان ښایسته ده دا تور انګړي زامنې پلار ته تلي دي نه او تلي دي نه وخت تېروم مسافرۍ کې میاشتې کلونه په دوبۍ کې
पास वेलो पसल के यार यादव पसवाबे की मलरा ले गाँव कल कल सलामुना औ सलामुना چې مسافر شوم بیمار شوم چې مزدوري کوم خوار شوم ستاسو د ټولو خدمتګار شوم دا زه واحد ستاسو پلار شوم ټول مسافر به په دعا کې یادوما او یادوما ډېره مننه